بسم الله الرحمن الرحيم ना जनाजी टेम करीब शो बाबा राबार के जामने वरते सबरो के बाबा के डीर कार पाती थी के स्टूडेंट तभी माते बैठा हुआ है कना टी एच ई सा वास कई माते भी टी एच ई दा जिगर से बर रहमतुल्लाह रे तिरा तलाता सो के अपनी ध्यान निष्ट करता पाछ न द जामने ख्याल रागे चे द बाबा खुद रिसालुल गाखू न द शुरू जरूरी نظامونه چې دیس په قبر کې پسونه سکی آسیم نه پاکستان د 100,000 نه خبر اړولې ده 120 او 130 ته توله رسیدلې ده زامونه وی چې بابا اوس په غاخونه سکی د سونی واجی صاحب که د سرو زرو غاخونه دی لګولې مرګ نه پس د سره دام نه پرېږدي دا بم در نه وباسي لباس بم در نه وباسي کپڑے بم در نه لرې کوي توجه زامونه والا جنازه ټیم مقرر شو خلی ولا کولاو کړه مړي خلی کولاو آسان کار خو نه دی لیکل لپن رجال امبورو پلا سرا واغست اوس غاخونه تی وباسي پاخه ټیم لګی د بار خلکو اطلاع کړه وای بابا را بار کې د غسل ټیم دی دیوته صبر وکې بابا کې ډیر کار پاتې دی مونږ تاسو کې ان شاء الله خډیر کار پاتې دی توجه بار نه اطلاع راغلا نه جنازه ټیم قریب شو بابا را بار کې زامنے ورتے صبر وکے بابا کے ڈیر کار پاتی دی پمنگ تاسو کے خڈیر کار پاتی دی غاخونه د سرن پری دی قبر تب ایمان زی عمل صالح بتا سر قبر تزی لوی دولت قران دی اولاد بچو تا قران او خیا شریعت ورتا او خیا طریقت ورتا او خیا ختم نبوت ورتا او خیا اولاد بچ سکول تم اولے گا کالج تا اولے گا یونیورسٹی تا اولے گا ایجوکیشن ورتا او خیا بے شک تعلیم دیم او کی لیکن قران ورتا او خیا حدیث ورتا او خیا دین نے روشناس کا دین نے خبردار کا اور مالا مسجد مدرسہ مرکز خانقام غوارم دے سرے سرے سکولم غوارم یونیورسٹی غوارم کالجم غوارم کیونکہ دا اللہ ری ٹولی گڑی وڈی دی سر زروائے انجنیران پکار دی انجنیران پکار دی انجنیران پکار دی اور پختنوں کی پریز نشتا بیماری گو ڈاکٹران ڈاکٹران امون ٹولی پا جگڑو کے پی ایج ڈی کری دا کچرو کے ججان وکیلان دا پولیس افسران وائے کن افسران او چھ پا ہوا کے چکری وہ پیلٹان خود دی ہر سرے سرے مال پا مسجد کے پا مسلبان امام اسے قدرتی آواز نرازی بلکل مولا سر خستاسو لگی نا ما تاوی ڈاکٹر پکار دی انجنیر پکار دی سائنس دان پکار دی پیلٹ پکار دی او چھ ماوی امام پکار دی مولا دی خوری وای پا مسلمان امام روجر اغلا تراؤ دا پر دا قرآن حفظان دا باطن اصلاح دا پارا حق پرست پیران رسمون رواجون ختم شی وای تبلیغیان اور دا ختم نبوت دپاو شی وای دا ختم نبوت غازیان دا ختم نبوت غازیان او دا مات دا قرآن تجوید ہو خی قاریان قاریان قرآن پختو کی دی پختو کی بیوائیو سکی بیوائیو دا چاوی پختو کی بیوائیو دا چاوی وای مرازم سکی دی ایوی پختو کی دا زکویم توجہ ضرورت عرض کی دی توجہ مونگ چی کرا سکول کالج کی مونگ با انگلیش دکاو نمنګ داسې زده کو ټی ایچ ای دا اواز کوي دی وای بیٹا ټی ایچ ای ټی ایچ ای ټی ایچ زر زر وای سبب خلکو چې مولیان انګلیش نه منو تا دې خدای مولا سره کې نه ټی ایچ ای ټی ایچ ای دی نمنګ چې کله زده کو نه دیو ما سمود مخ کې سټوډنټ ته ما ته بیٹا وای کنه ټی ایچ ای سا واس کوي ما ته وی ټی ایچ ای دا ما ورته وی دی اغه وی دا ما ورته وی دی اما ته وی دا ما ورته بیٹا دا ولی وای ما ته مفتی صاحب دا برټیش لهجه دا لکه انګریزه دا پر ظالم دا انګریزه لهجه ورته خې نو قران په پښتو کې نه دی په عربی کې دی اقرا القران بلحون العرب واصواتها قران په عربی کې دی دا عربی لهجه ستا کا توجه مولانا بجلیگر صاحب رحمت اللہ علیہ تیرا تلار تاسو کې خپل دیان نشته کښتا تیرا تلان چه تیرا تلار توجه یا امام پسی منزو که ما خام یاد ما سلطان
نہ قرآن سے بل شانتی ہوئی اگی نے تپوس کوئی دادا سنگ قرآن ہوئی اگی وتوی دائے تیراوال قرآن ہوئی تیراوال دیو جنا قرآن قاریان پکار دیوال قاریان قاری